Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum katun ko salamuna pirzawane zo Niaz Ahmad Khan da Swat na da Mashrq TV sarata sta mahamakhim katun ko da sanga che pa Swat ke da Mashrq TV kharawana da aw mung hasi ko che da de alaqe stunze da de alaqe masale aga char waqt awara sa che kam waqdaran di nan zara gale ma da halqa p ke shpagatya Swat wa ha halqe ta che da da Swat zama pa nizbani ha halqa da che dalta ke muqabila de raziyat sakht ai او دا هغه حلقه ده چې دلته کې سیاسي بیداری زما په نسبت زکه زیاته ده چې کثیر درې ټاکنې موږ ګورو نو دلته کې کم چې کاندیدیر ولړو هغه ترمنځ ډېرې کانټیداري مقابله شوې دي په لاست کم 13 کال 2013 کې چې کم ټاکنې شوې دي انتخابات شوې دي دا 2000 شوې دي یو عام انتخابات شوې دي یو چې بای الیکشن شوې ده په بای الیکشن کې چې ډاکټر حیدر هغه د دې ځنه کامیاب شوه دی چې هغه د پی ټی آی سره تعلق او هغه چې د 19000 سال پاسه وټه غسته خو ورپسې چې کوم کاندیدټ هغه چې د 14000 سال پاسه وټه غسته شپږ وسه فرق دی د رنګ کم چې عام انتخاباتو نو پای کې ډیر زیات ټپ مقابله وا او دا غي نه وړاندې چې کوم مقابله نو عوامي نشتلګون د اړه چې ډاکټر حیدر هم د دې علاقې څخه چې په کال 2008 کې هغه کامیاب شو د رنګ کوم کال 2023 نو چې کوم چې د ام ام اے حکومتونو مفتی حسین احمد د دې څخه د دې سیمې څخه کامیاب شو راځو به د دې حلقې په هر باندې خبرې کوو دا حلقه د کتونکو چې زوته د سوات او هغه مهمه حلقه وایم ځکه چې د وخت موږ خوازه خېله کیو او د خوازه خېله یو اړخته چې د شنګلي علاقه ده او شنګلي الپوري او بیا دغه رنګ دغه د بشام په لاره باندې د انډس کوهستان او کوم چې هایوی دی دغه سره دا ملاویږي دغه رنګ موږ دا علاقه چې په سیلګرۍ سیمه دلته کې زیات دي کوم دا علاقه چې دا په دې چې کوم مین روډ دی هغه یو اړخته چې د کالام بحرین مدین او دغه سیمو ته تللی دی خو په دې علاقه کې چې دی نو د ملمجبي سیمه هم ده سیلګریزه سیمه هم ده هم په دې کې شامل ده دغه رنګې کتونکو موږ کوشش کوو چې په دې پروګرام کې موږ هغه د دې سیمې چې کوم اوسیدونکي دي کوم چې پوه دي سیاستدانان دي او په دې علاقې د هغوی نظر دی هغې تاسو سره ملاو کړو او چې دلته کمې کمې ستونزې دي کمې مسلې دي ظاهره خبره ده چې په دغه ستونزو کې صحت هم دی پاکې اوبه هم دي تعلیم هم دی لارې کوسي هم دي روډونه هم دي په سر کې چې دی نو موږ سره مېلمانه ناست دي د هغوی تعارف په ستاسو سره کوو ما سره چې دی نو علی شاه صاحب ناست دی چې علی شاه صاحب د دې علاقې نه دوه درې ځله هغوی انتخابات کړي دي او ښه ټیک ټاک کوټې اغوستی دی خو بهرحال هغه ته نه دی تللی اسمبلی ته نه دوی ټولو ته دوی ته زه هرکلی وایم او په خیر حالی وایم لومبۍ پوښتنه به علی شاه صاحب ستاسو نه کوو چې د دې علاقې تاسو تعارف وکړئ او دلته چې کوم ستونزې دي کومې غټې غټې مسلې دي چې په هغې باندې تاسو خپل نظر واچوئ نحمدون وصلی علی رسول الکریم اما بعد په اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمخ کې زه د نیاز احمد خان صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې زمونږ په دې علاقه باندې دا پروګرام کې خو د ولې دې سره ډیره لویه بیداری راځي مسایل هغه حل راوځي خلک د یو بل سره خبرې وکړي سیاست د جنگ جګړو د یو بل د مخالفت شی نه دی بلکې د خدمت شی دی زه دې ډیره شکریا ادا کوم په دې کې وسته ذمہ دار سړی د علاقې زمونږ چې دی د دې پی کې چې سي ډاکټر حیدر خانوم ناست دی هغه مخې ته به خبرې هم راشي چې کوم کارونه کېدل غواړي یا نه دي شوي یا شوي دي او د دې نه مخکې به زه تعارف وکړم چې زمونږ حلقه چې دا د منګلور د خوړ نه شروع کیږي د متوړیزي تحصیل چې هغې سره پکې ملمجبه ایریا دا ټول راځي بیا د متوړیزي تحصیل د ګاشکوټ سره لاندې پای ختم شي بیا ته ازی خیل تحصیل شروع شي او بیا څه علاقه زمونږ سره مخکې ټول جن کې خیل تحصیل زمونږ سره خو اوس د باغډیری د چوک نه لاندې دا علاقه زمونږ سره دې ته پی کې چی اسی وای په دې باندې مختلفو پارټو کسان ناغلي په مختلفو وختونو کې وس دا ځل چې دی ډاکټر حیدر خان د دې ام پی اے د علاقې وروڼو د ټول نه لاول به زه تاسو ته د ملمجبې د روډ نه صورت حال نه شروع وکړم د مسایلو ملمجبې روډ پروس کال زه لاستویل تلم ما مشینری شمار کړې د دې سالنډې نه شروع کړ و په بل مخې روډ واړو 25 بلډوزرې پای کې لګیا وې لوی وړې دغه کوپ ورې زه لاړم یو موږ هم خوشحاله وو او د کومه پارټۍ یو کس چا سره چټیکه وو نه هغو سره ما ډسکشن هم وکړو شیر دا بوس جوړ شو جمع الله دې زمونږ د مخې استاسو د مخې زمونږ په ژوندانه جوړ کړي خو لا اوس هغه روډ تر اوسه پورې جوړ نه دی او د دونه پورې شوی ده چې زما ملګري هلته چېرته لاسنیوه او دایي دوایي تپوسي نو هغه ماته ټلیفون هم نه کوي ځکه چې زه به بیا تلم نو دوه ګنټې زما یوې غاډي لګي دوه ګنټې د بلې غاډي لګي د 2000 روپو پېټرول لګي او بیا دغه ګاډي سره هم داسې حل شوی او د سړي سره چې ټوله ورځ د پیوم ولګي د ټولو لاول مسله خو زمونږ دغه ده د ملمجبې د هغه ځینه به شروع کړو بیا دغه د سیل یو اهم زیر ملمجبه
نو پکار د کدی ته خله روډ او د ته جوړ شو د سیل خلق راځین او دلته به پیسې پاتې کیږي هغه علاقه خلق به سوکاله شي زه پر اوس کال د نیو ایئر په دغه کې تلم تایلند ته نو التما ټوریزم یو اپ استلانم دا غو نه مې تاسو کو چې تاسو خلق سکل سو ایکسپیکټډ دی ویزیټرز ناغوی چې سال پاسه 1 کروڑ کسان زمنګ ایکسپیکټډ دی چې راځي به بنکاک ته تایلند ته تاسو ما ته وای چې 1 کروڑ کسان یو مل تلاړ شي دا غو نه څونه پیسې التما پاتې کیږي زمنګ بد نصیبدار چې سوات یو قایسته ځای دی د ټوریزم د پاره کپرس کدا ډیولپ شي زمنګ د ټوریزم پیسې چې راغې دی سوبې له پوره ده خو د افسوس خبره دا ده چې د باچا سیب د زمانه نه زمنګ دا مین روډ دی چې د لنډاکینه والا د کلامه پورې تللې دې ته باغو مین روډ وي باچا سیب والی سیب په دې چکر لگاو د شامیزو په روډ نه لگاو زمنګ د بیکارتیا په وجه د شامیزو روډ د چکدرې نه والا زابل ورځ قدرې تلې مچ ما وکاتو ناغه د شاګرام سره د مدین د روډ سره میلاو شوې ده او خیسته روډ دی اوس ټول سیلانیان خلک جدي هغه ټوټل په غاړه باندې چې د هغو څه کار ده چې په دې ډوغلو کې او په کډو کې او په دې کې خپل ټیم ضایع کوي ګورمنټ څو څو ځله وعدې وکړي چې بارین نه به روډ مونږه جوړو جوړو کا هر څوک هرې پارټۍ والی اعلانات شوي دي خو د اعلاناتو باوجود هېڅ نه دي شوي زمونږ بله مسله دا ده چې په ټول سوات کې دلته د هارټ کم کې چې جو پلاسټیک کېږي کتلی به یو شی بل دا نشته چې ډېر زیات اهم چیز دی ځکه د زړه مریض دونه ټیم نشي اړولی ځکه ما په خپله تجربه شوې ده چې زه یې ورسولم اسلام آباد ته نو ما ته ډاکټران وایي چې دا خو ډېر د شکر خبره ده چې ته لا راورسېدې ایون د مینګور آی سی یو والا ته هم چې دی وړی مه کنه په لارې به مړ شي زما خپله تجربه ده خو د افسوس خبره دا ده چې په سوات کې یو تر اوسه پورې د هټ دغه نشته د نواز شریف چې دا کډنی سنټر جوړاو د باندې مونږ وس کړو چې را د کډنی پیشنټ چې خو کلونه اړولی شي نو تاسو کډنی پرې ده موږ ته هارت زیات ضرورت ده ځکه ایر ایمبولنس سیستم نشته روډ زمنګ نشته 15 غنټو کې موږ اسلام آباد په خبر ترسو مریض په لارې باندې مړ شوی نو هغه کډنی سنټر جوړ کو دا خو د قوم سره کار نه خپل یو پاپولاریټي د پاره سره کار کوي کنه د قوم ته نه ګوري دوه مسایل شو بیا دا نورې وړې وړې مسایل چې دي لکه په چارباغ کې به موږ ګورو که بره ته هې غاړې ته دې غاړې ته ځي هلته روډونه ختم دي دلته زمونږ د شالپین روډ د ډاکټر سره توجه په لنډو کېدای شي دوی په لنډو ورځو کې بتلي د هغې لختي خلکو لاندې کړو ما ایسي ته څو څو ځله ووي زه پسې راغلی یم چې هلکه روره راشئ ستاسو اډمنسټریشن دی دا ولې دا ولې لختي خلک لاندې کوي اوبه خو په روډ باندې بهېږي نو ماته چې څوک وایي زه یو ځل لاړ شم کور ته بیا راته وایي لاستنوې له راشه نو زما ورته ډډین لګي د شالپین د روډ سره دا حال شوی دی لکه ټاکې پکې وشو هغه شاته دې بیا وخاته نو مسائل چې دی دنیا دی مسائل پاکستان کې صدا ملک زمنګ دی نه دا خو د مختلفو طبقو دی او غي چلای مسائل نشي ختمې دی خدا دا سیاست خو به تاسو کوی ګره سیاست پکې من کو چې څوک سیاست کوي څوک اقداران په کار دی او ډاکټر سی ریسپانسیبل دی چې هغه ته غور کوي ځکه ما په لاس کې غوښت نشته کزه ډېر چغه وام نه هیڅ نشم کولای دا ډاکټر سی کار دی وسو دا به خپل ټیمه پوره کوي ان شاء الله نه ما په خیال نه کاله کې غوښو ډاکټر سی ډېر مننه علي شاه صاحب دالي شاه صاحب چې دوی په دې سیمه کې سیاست کوي او یقینا دوی چې د تیر سو کالو راځي کوي نو هغه بنیادی مسلې دوی ته معلوم دي بل مرګره مو سره ناس ته دوی نه پښتنه کوي د دوی تعلق چې د پښتونخوا ملي عوامي پارټي سره ده او دا هغه حلقه ده چې مختار یوسف زئی د دې سیمې څخه هم هغه چې د الیکشن کړی ده هغه ګوچ هغه ګټلی نه ده خو دا غي چې دنو په دغه علاقه باندې او په دې سیمه باندې په سیاست یو لوی اثر ده هغه مونږ را بللو خو هغه چې دنو په خپل موجود نه دي او خپل نمائنده را لګل ده بچا ګور سپ تاسو بده وای چې را دلته کمی کمی ستونزې دي کمی مسلې دي چې هغه وقدارانو ته ورسی او دلته د دې منتخب نمائنده چې ده هغه ته ورسی او هغه چې د په دغه باندې ورسته فکر وکي او تاسو ته جواب هم په دغه ټیم درکې جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نیاز خان ستا استاد ادارے منگا مشکور یو نو درنو ایزانو خبر ادا دا دا تیر ہفتہ کی زتلم دے بٹخیل کیو سیاسی پروگرام اوس دا زمن گانے پے ٹرافک کی ون خطا یار دا دلسو گھنٹو سپ دلسو منٹو سفر بمنگ پدو گھنٹے کے کڑائی پدو گھنٹے کے نو ملگرو سره لگیو مو چھ خدای مکا دمون خو زیات مریضان دا د زړه مریضان موږ په خبر تر سودل ته خو هیڅ شی نشتا نو چې دا صورتحالی او دا غوې د علاقې خلکو مې چې تقریبا لکه که روزانه نشي نو په دویم ورځ باندې دا ټرافیک دلته کې داسې جامع دا په ګینټو ګینټو وي اکثر زمونږ مریضان په خبر ته ونه رسي لکه په لاره باندې مړ شي د ټرافیک ډیره اهمه مسله ده په دې خوازه خېله کې مرګره صورتحال دار چې روزانه ټرافیک جامع دا خوازه خېله د دې داروړ د خو والی سه پاک ټیم کې کړي او چې کله دلته کې په ټولو ورځ کې درې گاډي راتله نن دلته به تاشه ټرافیک ته په کار د چې دی لمنګ یو انډر پاس ورکو یو بای پاس ورکو دلته کې د خپل ټرافیک قوانین لاګو کو په خلکو باندې چې د خپل خپل دکان مخه ته گاډي نه و درې غیر ضروری ډیره اهمه مسله ده
بل مسئلہ دلته کې دا ده چې په دې زمنګ په دې ازی خیل باندې د جنکیانو د پاره یو کالج دلته پاغه منرو په جنو قبضه کړي ناس تب کې متبادله موږ د مدرسه راکړي دلته نه هاستل شته دلته نه د سکیورټی بندوبست دا غید هغه د پاره د هر کلینه موږ زموارانو ته درخواستونه ورکړو پاغه کې منتخب نمائندگانو مو ولسمو موږ وای زمنګ دا کالج د یو کالج د زمنګ د دې په نتیجه کې زیاتې جنکۍ د سکیورټۍ د خدشاتو په وجه د یېرې په وجه دلته نه راځي هغه د تحلیل نه لکه محرومه پاتې شوې دغه دې زموږ هغه دې مهرباني دي وکړي او وروره دغه زموږ کالج دې موږ ته وزګار کړي زموږ د جنکو کالج دا دې موږ ته وزګار کړي بله اهمه مسله دلته کې دا ده ځای په ځای لکه روړونه ماتې داسې ښکارېږي چې دلته کې حکومت نومې شته دی نه لکه که دلته کې یو غیر ملکی این جی اوز راله چرته خیراتی پنډې راوړ خو هغه یو کوڅه به جوړ شي یو روډ به جوړ شي کنه نور څه شی نشته ګورمنټ نومې شی نشته دا روډ چې ده تقریبا داسې یو لس کیلومتره دی د خوازه خیرې نه ونسه بیا په بره ده دا چینکولۍ او تر هغه علمانو پورې په دې کې څلور ګزه ځای روغ نشته او اوس هغه کډې دومره غټې شوي دي چې د علاقې خلک د ثواب په نیت باندې په هغې کې خاورې اوراچوي چې باران وشي هغه خاورې تی ویسي منګ د خدای په غضب باندې اخته یو بل احمد صحت په حواله باندې دا یو غټ اسپیټال د خوازه خیل سره دا خو هغه زمنګ ریاست خدای دې په قبرونو کې خوشاله لري چې یو هغه کړه دلته کې نن صورتحال دا ده چې په دې نه لوی اسپیټل کې روړه دلته سیرنج نشته دلته کې پټۍ نشته دلته مالوش نشته دلته یو شی نشته او د ماخام وروسته خو بیا ګیټونه بندي سپی پکې دوری دوری کېږي ډاکټرونو میشه پکې هم نه دا یو پزول ظاهرانیم چې د سرکار لخوا پنډ دې ته کېږي او دوایانې راځي دلته ډاکټران شته هر شی شته څوک یې تپوس نه کوي نو دا اهم ترینې هغه دي دا اهم ترینې معاملې دي بله مسله دلته کې دا ده دلته مسله دا ده چې زموږ دا تحصیل دی ډیر محدود ځای دی ډیر محدود ځای دی په دې محدود ځای کې موږ تحصیلدار کینول لی موږ پکې اے سی کینول لی موږ پکې سسیجن کینول لی موږ پکې هغه لول لی د سیول جج ناشته هر وخت پکې ګرانه دونه ګڼئ چې په سوونو خلک ولاړي دغو مسایل دغو مقدمات خدای مکه د سکیورټۍ یو ډیر لوی هغه دی دلته دا کالونیو سره شاته غریب خلک هغه خو پاسېدلی دي اوس ګورمنټ مهرباني وکړي او دغلته کې دي دغلته دا علاقه دې جوړه کړي چې دلته کې دا هغه خوره شي دلته کې اوس دوه نور سیول ججان مقرر شوي دي لیکن داغو د کېناستلو ځای نشته نو زموږ د هغه پښتونخوا ملي پارټۍ د دې علاقې مسایلو ته په دې نظر باندې ګوري او موږ امید کوو که داسې دا د ولس بیداری راله د ګورمنټ لخوا خو څه شی نشته که د ولس بیداری راله نو موږ په امید یو چې خدای به دا مسله حل کړي ډېره مهرباني ډېر تشکر کتونکو دا و باچا ګل چې دوی هم په دغه مسلو باندې بحث وکړو کوم چې دلته را پیښې دي په هغې کې چې نو دوی بنیادي خبره غټه وکړه چې د جنکو سکول چې دی نو هغه دلته کې یو غټه ستونزه ده دغرنګې د لارو خبره هم وکړه چې روډ هم خراب دی دغرنګې نورې مسلې هم دوی وړاندې بزو موږ سره بل ملګری چې ناست دی طاهر صاحب دی طاهر صاحب چې دی نو د هغې تعلق د عوامي نیشنل ګوند سره دی او موږ د عوامي نیشنل ګوند کردار چې دی نو ځکه نشو نظر انداز کولی چې تیر حکومت هم د دوی وو و چې ډاکټر حیدر په هغه وخت کې د عوامي نیشنل ګوند له اړخه هم نماینده وو په هغه اړه به هم د هغوی سره خبرې اترې کوو طاهر خان صاحب تاسو ته په دغه پروګرام کې هرکلی او تاسو څه وایئ چې یاره په خوازه خیله کې کومې خبرې چې وکړی شوې چې تکرار نه راځي کومې نورې ستونزې دي مسلې دي پای کې د پاکو اوبو مسله ده دلته د ماشومانو د لوبو ګراونډونو مسله ده دلته کې یو بله ډېره غټه پی ټی آی یا د پاکستان تحریک انصاف یو لویه دعوه کړې وه چې موږ به یو عرب ونې لګوو چې پای کې ستاسو د دې حلقې چې یو کروڑ ونې لګېدو چې دی نو څه حق کېږي په هغې باندې څه صورت حال دی په هغې کې تاسو خبرې وکړي علی شاه خان پکې څه پاتې نه کړو خو نه په دې پاتو مسلو به موږ الوایو چې هر یو مشر زمون کله قومي ته ودرېږي یا صوبایي ته ودرېږي نو ګیس ته راولم او راشي زر دا خلک ټول په اعتماد کې ویلي چې ګیس را روان دی نه موږ ته لا د ګیس کمی دی د بجلی لوډ شیډنګ هم کمی خو پکې راغلی دی خو نه مکمل چې دا ختم شي او په دې روډونو کار وشي شارټ کټ په دقه باندې به زه خپله خبره ختمه کړم چې دقه وشي نور مشران نشتي نور خبرې به دغه کوي قدرمند کتونکو موږ د سوات حلقه پی کې شپږ اتیا کې ولاړ یو چې دا هغه حلقه ده چې دا د سوات مهمه حلقه ګڼل کیږي خبرې به روانې دلته کې وخت شوی دی ورکوټي شانته کې دمه
مونږ به دا پروګرام جاری مونږ سره اوسئ. کتونکو مونږ سره بل ملګری چې ناست دی ثواب خان، او ثواب خان چې دی نو د شخصي تعلیمي ادارو د اتحادیې مشر دی، او شخصي تعلیمي ادارې چې دي مونږ نظر انداز کولی ځکه نه شو چې دوی په تعلیم په لړ کې یو لوی کردار ادا کوي. دغه رنګې دوی سره پوښتنه کوو دلته په دغه علاقه کې چې کوم د تعلیم سره مسلې دي او کومې ستونزې دي، او بیا د صوبایي حکومت له اړخه دوی ته کومې ستونزې را مخامخ دي، په هغه اړه به دوی سره خبرې کوو. ثواب خان صاحب، تاسو ته هم هرکلی، په خیر علی، او تاسو به ووایئ چې دلته کې د تعلیم څه صورت حال دی، کومې ستونزې دي، کومې مسلې دي؟ ډېره مننه نیاز صاحب، د مشرق ټي وي د ټیم ډېر زیاته شکریہ چې داسې فورم یې جوړ کړو، موږ ته مقرر کړه. زه چونکې استاد یم نو نیوټرل خبره به کوم، او چې ساقت یا به یم د پی ٹی آئی گورنمنٹ دے دن مخ کے ایم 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 راغلے دے، او این پی گورنمنٹ ہم راغلے دے، دا قوم مثال دے گلدستے دے، او پدی کے چہر گل پروتی داغی خوشبو چدا دڑ مزیدار رہی. یقیناً پی ٹی آئی با کمے بتم راغلے، خود ایجوکیشن پا والے سرا خاص کر پہ گورنمنٹ سیکٹر کی جسمرا امپرومنٹ شوے دے دا ریکارڈ دے استاد را وسطل ادارے تاڑ مشکل ہو دا کریٹ پی ٹی آئی دسی چاہو استاد ادارے تا پابند کو او نورم دا شډیر کارونه کړی د مونیټرینګ په والے سره. بهرحال خپل سیکټر طرف ته راځم، زمونږ سره هر گورنمنٹ چې دی، کاغه تیر گورنمنٹ د این پی گورنمنٹ کاغه د ایم اے گورنمنٹ کوسه پی ٹی آئی گورنمنٹ ته، او د پی ٹی آئی گورنمنٹ زما ډیر زیاته ګله پدې دا چې دې سره دوه سیزونه دي چې دې پدې باندې کمټمنټ کړی دی، یو ایجوکیشن او یو دغه دا کرپشن نو نو صحت صحت ٹھیک شو دي. نو زه خپل خبرو کوم، لکه د دې پاکستان کې مونږ ژوند تیرو د آئین ته تیرو، او د پاکستان آئین مونږ له دا ایکول رائټس راکړي چې تاسو ته به د عام شهري په شان ایکول رائټس وي. دلته په گورنمنٹ سکول کې ماشوم ته کتاب ملاویږي فری، او زما ماشوم ته نه ملاویږي. دا قصور دا دی چې دا پلار زما سره بچی په گورنمنٹ پرائیویټ سکول کې داخل کړی دی. دویمه خبره دا ده چې اوس مونږ په دارالقضا کې کیس وکړو په گیمز باندې، حالانکه دا کو کریکولر ایکټیویټیز دي 50% چې دی سونه چې ته په اکیډمیک کې کار کوي، دونه به ته په گیمز کې کار کوي، نوستا ماشوم به پرسنل ډیولپمنټ کې دی بزی. نو هغه دارالقضا کې چې کله مونږ کیسه کوټ نو څه کال مونږ ته دلته ایجوکیشن کسان ناشي، مونږ ته بیا پېښور ډایرکټریټ چې دی زیات راکړو چې تاسو ماشومان گیمز کولای شي، حالانکه مونږ د گیم نوم در کړو. بل ټول اهم خبره چې دا د پرایویټ سیکټر نه ټول قوم دا ډاکټر صاحب په دغه کې راولم د ډیر ایکټیو دی، او زموږ خوش قسمتي دا ده ڈاکٹر صاحب بلٹون زیات ایجوکیٹڈ کس تھے چی مطلب دار پدی کمیونٹ کی شامل لے. منگ سرا معشومان چکل ایگزام ور کئی، او دا کم معشوم پر اس کا بورڈ تا اپروچ نہیں، یا مطلب دار داغس مخائی برکتی سو خپل نہیں، یا سیاسی اپروچ نہیں، داغا معشوم دیر بدحالی، داغا پین دیر بدحالی. کم معشومان چپ بورڈ کی امتحان ور کی، او بیا داغوی نمبر مطلب دارے کمی، یا داغو پیپر سی چیک نشن داغی دا ریچیکنگ پنوم بانی دا ریٹوٹنگ پنوم بانی معشومان پیمنٹ کئی. ہر کال دے بورڈ تا 45 نوالا دا 50 لاکھ روپے پر پیسے زی، حالانکہ دا بورڈ خپل غلطی دا چی دغه اہلکارو صحیح پیپر نے چیک کرے ولی دا معشوم دا تاسو پیسے آلے، او دا پیسے بیا چرتا جی دا دغه اس اڈٹ نشتا. دویم خبر دا دا مونگ بار بار دا خبر چیئرمین صاحب تا کڑی دا مونگ سیکٹریٹ تا تلیو، مونگ دا ایجوکیشن منسٹر سره ملاو شیو، مونگ دا ایجوکیشن سیکٹری سره ملاو شوی، ایڈیشنل ایجوکیشن سیکرٹری سره هغه د دې خبرې سهل نه رسته. اوس موږ ته چې کوم مسله راغلی د فیف گریڈ اسسمنٹ پاغي باندې لګه خبره کوو، موږ په میډیا باندې هم خبره کړې ده، موږ پریس کانفرنس هم کړې دي، موږ پېښور ته هم تللي وو. اوس هم دې باندې دا خبره کوم، موږ وایو چې تاسو د 15 د ماشومان نه امتحان الی، تاسو له اول نه هم له سمو د فرسٹ ایئر سیکنډ ایئر د ماشومان د رزلټ دا ټیک کوي. دا غي وجه دا چې د حکومت خپل ادارې کوم دي دا په دې بډون باندې اعتماد نشته. کم کسان چې بورډ ټاپ کی او هغه فرسٹ پوزیشن والی سیکنډ پوزیشن والی اغه ماشومان ناغو ایټا او ان ٹی ایس علی داغه وجه دارش دا په خپل وډون باندې اعتماد نشتا. سبا به بازار کې ګرځي ځان به ګاډ دی کتاب په وډه باندې منډي استادان له وډوډي کوي په بورډ کې به سفر اشیان ګور جیر زمان نمبر خلا شي. نو مونږه دا خبره کوو که پرس کا حکومت ترانسپیرنسی غواړي، او یقینا چې د حکومت ابجکټیو دادي چې مونږه ایجوکیشن ټیک کو، نو مهرباني وکي ای مارکینګ شروع کړي، الکترونیک مارکینګ کم چې خان یونیورسيټي کوي، ډاکټر صاحب بار تلل کم چې بار دنیا کې کیږي په دغه بنیاد باندې مطلب دا تاسو ټیسټونه والی، او بیا پته لګي چې دود دود یو پانی پانی تیر اسسمنٹ چې شوی دی په 2015 کې په 2014 کې داغی تر اوسه پورې مطلب دا دی رزلټ نه اناؤنس کړي، ولی داغی پیپر چې استادانو لیکلي دي هغه چک شوی نه دي. دیو ته بیا دا ویلي دي چې تاسو داسې وکړئ چې موږ دا لیسټونه سي پراولې چې موږ رزلټ وباسو. لیسټونه لیکلي دي نو داغی پر ریکارډ دا خبره ده د کوستان سکول فرسٹ راغلی دی د کوستان ضلع چې داغې دا ریکارډ ځان سره وساتی جی 95% داغو پرسنټیج راغلی، او د پټ آباد ضلع داغې 33% دی. ایجوکیشن اسکین استل چې وروڼه داسې قصه ده، آیا د کوستان د خلک ډېر قابلان دی که د ایبټ آباد د خلک قابلان دی؟ هغه چې کله انکوائری مقرر شوه نو په هغه کې دا پته ولګېد چې استادانو د ځان لیسټونه لیکلي دي، او مطلب دارې دغه کار کړی. موږ د دې د وجه بله خبره دا ده چې یو ماشوم په 2000 روپۍ خرچ شوی دی، او اوس دې بورډ ته 550 روپۍ د یو ماشوم پیمنټ شوی دی. اوس څه کال دا دي موږ ته وایي دا فری دی،
بورونو لا زور لگولے دے کلا مطلب دار پکورن مال چاپی ہوئی تے بخلق ناسی خلق تو نوں ٹکے تا سوں ڈر ڈیٹا رکھے وس ما تے ملگی ٹیلی فون وچ بورن افسران ٹیلی فون تا سوں ڈیٹا رکھے مینر ہوا ستا سو بورڈ پر کیلنڈر چلی گی داگی دا تو ما تے لیٹر راولے گی کما فالو اپ نے کو تو ما تے ریمائنڈر راولے گی کما بیام ون منلا ستا سو دو لار دی یا ما من جرمانو لگوا یا ما سکول رجسٹریشن کینسل کا خدا کر بن کے جتو مطلب دے کرسی نہ گجے گی او خلق بر گریوان نسی زمون دا ریکویسٹ ہے ڈاکٹر صاحب تا چدا کم انفیرمنز روان دی خاص کر زمون پر بوڑنو کے خخل بگم ڈیری لکه مطلب دار دس ان چیر ایمانداران میں پکے نہیں زمون پر خل کم ڈی سوری دی مون دانو وچ پرائیویٹ سیکٹر میں ٹولٹک تے مون تم خپل ورگی معلوم دی خنا صبح وچ دا کرپشن خبر دا صبح بل خبر جی اورین نسل وکیٹ دا ہر معصوم حق دے چارج بورڈ کی امتحان ور کڑے دد پیسے چ کم پیکی کی دا پا پارم کی پیکی کی کم فارم چیزی دی ایگزامینیشن دا تا پیمنٹ ٹو سی بورڈ تا بیا چ کرتا سو لڑ سی بورڈ تا تاسو خپل اوریجنل لگا پکاری سرٹیفیکیٹ اگدا تے بینک کے پیسے داخل کا 300 روپے کستار جنٹ پکاری 500 روپے داخل کا نو دے معصوم چ شپک کال مخ کی امتحان ور کڑے دا سرٹیفیکیٹ خود بورڈ دا قانون مطابق پشپک میں اچھے دن دن پاپا کے بند پکار دے اور دا کور تو بجی یا دی داری تو بجی تدا پیسے چوالے دا پیسے چرتا جی بحث روان دے دا حلقہ پی کے شپگت یا مسئلے ستونزے او دا حکومت زیمواریانے پتا گڑا بانی مونگ سر عدلتا کی ناس تے دا پاکستان مسلم لیگ نون غڑے دے کہ مونگ پداغی پہ حیثیت پانی مونگ کی نوالے عثمان سے بو ہو دا خوش قسمت ہے نا چی دے دا دے حلقی تحصیل دا دے نازیم ہم دے او دو بانی دوسرا بان خبری اتر کو خو کوشش کو دونے دا گا پختانا کو چی دون پا مسئلو بانی بحث وکی دلتا چی کمی مسئلے را پیخی دی او خصوصاً دا صوبائی حکومت نا را پیخی دی کہ پاگی تاسو بحثو کئی چی کمی مسئلے دی او غا حل طلب دی پاگی کا تاسو خبر وکی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ټول ناول خو د مشرق ٹی وی د دې پروگرام دلته د کولو انتهایی شکریا دا کو چاغي خوازه خیلی تراغلو او دا پروگرام یو کو منګ تا د ټی ایم ای په دغه سره ډیر لوی مسائل دي چې پاغه کې منګ تا د ټی ایم ای جوړ شوی دی په 2009 کې هوکتا سو ګورای نو پاغه باندې مختلف حکومتونه تیر شو او د ټی ایم ای خوازه خیلی د پاره هیڅ قسمه سو داسې نشته ځکه پاغه د سټاف ډیر لوی کمې دي چې زمنګ سره انجینیر نشته سب انجینیر نشته زمنګ سره په مستقل بنیاد باندې دلته سټاف نشته هغه چې زمنګ سره کم سه په صوبه کې ریجیکټ شي نو د سزا په ترو باندې هغه ټی ایم ای خوازه خیل درولېږي نو هغه بیا ځان لا په مختلفو طریقو باندې خپل بدلیانی کوي او زمنګ هغه ټی ایم ای زمنګ هغه دغه چي دی نو هغه شړ پراته زه د صوبایي ګورنمنټ نه د خپل مشرانو نه پر زور دا مطالبه کوم چې زمنګ په ټی ایم ای کې د سټاف انتهایی کمې دي منګل دي د سټاف د کمې پوره کړی شي یو بختنه تاسو نه کوم ما ورېدل دي چې کوم لوکل ګورنمنټس دي او کوم ټول ټی ایم ای چې دي کده مټي دي کده منګوري دي تاسو دي هغه براه راست نیق پنیغه د صوبایي حکومت داغي تر سوري لاندې دي او تاسو راغی اختیارات نشته چې خپل دلته کې سوق برتی کوي سپرچیز وکي دا خبر دي کې حقیقت شته او کده نو سمره دي تاسو بالکل نیاز خان سحر یو چټي راځي ما خام بل چټي راځي زګه چې د یو چټي نه کله خل خبر شي نو ما خام یو چټي بدل کړي او په دې باندې زمنګ اعتراض دي چې تحصیل ناظم لیهاغه قسمه هغه اختیارات هغه واک نه دی ورکړي زګه چې دلته زمنګ سره کزه تاسو ته په بازار کې ټوټل سلور کسان دي صفائی او ډیر لوی بازار دی ډیر لوی ایریا دا نو مونږه د سویپر قدرې شي چې دی دا د صوبایي ګورنمنټ د ال سی بی نه د اپرول نه بغیر دا نشو برتی کوله په دې حواله باندې مونږ د صوبایي وزیر سیاحت د وزیر بلدیات چې کوم دی دا غسر زمنګ میټینګ شي وی دی ڈی جی زمنګ سره چې ڈی جی بلدیات ته دا غسر میټینګونه شي وی دی او مونږ وته د غختنی ګړلی چې کم اس کم مهرباني وکي د دې سویپرانو او د دې کلاس پورو دا واک چې دی دا موږ لره کې چې موږ خپل دفتر کې د سټاف ته کمی دا وجه چې دا پورو ګ دام موږ ته ډیره لوی مسله ده جی وړاندې زو زمو سره یو ملمر راغلی د جماعت اسلامي نماینده دی هغه یو لوی پارټي ده او د دې علاقې چې دی نو هغه نمائندګي کوي د هغې ملګری موږ سره شاته علمشیر خان هغې نه مو پوښتنه کوو په دغه حواله باندې چې دلته کې کمی مسلې دي کمی ستونزې دي هغې به خپل نقطه نظر بیان کړي د پی کې چیاسي مسایل خو دومره ډیر دي چې هغه تکرار تاسو خبرو کړه زبنده کوم د ملګرو کړی دي او زه خپل یو قمق لغونده کې یو تجویز زما یو الودګی دلته شروع ده په ټول علاقو کې زه ګرځم د دې دلته لسه تشل ته مړی روزانه کیږي په دې لوډ سپیکر باندې هر سهار دغه لوډ سپیکر بوک کی او پلانې مړ ده نو هغه د هغه غره د سری سوکې پیژنې هم خو د کلام وردار رواني وي پلانې مړ ده په پلانې ټیمه جنازه ده نو دلته د زړه مریضانی قسمه قسم په کورونو کې یو د الوګان خرڅې ټماټر خرڅې کچارګان خرڅې خسار مالی باغه په لوډ سپیکر روان د مړی په کوم پته نه لګي او د هغه سبزی والم پته نه لګي
په دې نور سواد کې ما ډېر دل دل خو زمونږ په دې پیکه چې یاسي کې او په تحصیل خوازه خیله کې ډېر زیات دي. زما دا خیال چې نن سبا موبایل راوتی دی او 500 میسیجونه په 5 روپۍ باندې دي او هر زنانه سره موبایل دی او د نارینه سره موبایل دی د خپلو رشتہ دارو د سړی میسیجو کې په 5 روپۍ باندې زم چې دا د لوډ سپیکر دا سیستم قانوني تور باندې دلته دا بندو ګرځول شي. جی قدر مند کتونکو د سواد نه تاسو ته مخامخ یو هلکا پی کې شپګتیا سواد وونه او بحثونه روان دي مسلې روان دي. دلته زموږ سره یو بل مرګره ناشته صحافت سره تعلق لري او د دې ځای د ستونزو په حواله باندې په مقامی اخباراتو کې کار کوي صلاح الدین یوسفزی صاحب. صلاح الدین صاحب تاسو سوای چې دلته کې مسلې ستونزې راپیخې دي پای کې د پی ټی آی د پاکستان تحریک انصاف څومره ذمہواري ده هغې که هغه لوزونه هغه کم وعدې چې کړې وې په الیکشن کې څومره پوره کړې دي او نورې کمی مسلې دي. د ټولو نه غټه مسله چې دا په خوازه خیله کې د بوایز ډیګري کالج ده او زما خیال دی په هرې حلقه کې دا کالجونه شته د بوایز خو صرف خوازه خیله کې دا کالج نشته یا په پی کې چې یاسي کې ډیګري کالج نشته دی. دا ټولو نه غټه مسله ده. یو زمونږ د سواد دا ډېره غټه بدقسمتي ده جی که تاسو وګورئ ام ایم اے دور کې نو هم د سواد خلکو چې دی هغه د ایم ایم اے کسان ټول کامیاب کړي وو ډېر په باري اکثریت سره که بیا موږ د هغې نه بعد وګورو این پي حکومت چې کله راغی هم ټوټل کامیابي د سواد خلکو هغه د هغو ایم پي ګانو ته ورکړې وه او اوس که د پی ټی آی حکومت دی نو هم ماشاءالله په وو کې شپږ سیټونه چې دي دا پی ټی آی ګټلې دي خو ښه منسٹری چېرته سواد ته میلاوه نه شوه. آیا چې دا وجوهات څه دي لکه سواد سره دا زیاتی ولې روان دی؟ یو پروفیشنل ډاکټر په اسمبلی کې ناست دی ډاکټر حیدر علی خان او شهرام خان ته رکی ته د منسٹری میلاویږي او ډاکټر حیدر ته نه میلاویږي. کېدی شي ما خپل ووټ هم ډاکټر حیدر ته نه ورکړی خو چونکه زما نماینده دی او هغه پوهه ده چې د میرټ خبره کیږي نو بیا میرټ باندې عمل پکار دی ډاکټر حیدر لا منسٹری ورکول پکار ده. داسې محمود خان دی هغه ته یو دوه ورځې د وزارت داخله ولا ورکړه اریګیشن ولا ورکو بیا یې تی واغسته نو ښه منسٹریانې کم ځای ورکولی کیږي. که د پیپلس پارټی زوړ حکومت وګورو چې آفتاب شیرپاو وزیر اعلی نو ډاکټر محبوب ته یې د کیل وزارت ورکړی او لکه د لب وزارتونه موږ له راکوي او کم چې د ترقیاتي او د کار وزارتونه یې د هغې نه موږ محرومه ساتي. وزیر اعلی په خپل حلقه کې څومره کارونه کوي زمونږ ایم پی اے ګان اجزانان لاړ شي خو هلته د هغو سره پاور نه وي بل څه دغه نه وي نو بیا خو کارونه نه کیږي. خو یو بله خبره اهمه ده زما خپل خیال دا دی یا خو چې د سوات نه څومره ایم پی اے ګان منتخب کیږي د هغو غټه مسله د هغو په آپس کې اتفاق نشته دی. او بله غټه خبره یو ډاکټر صاحب ته زه مخامخ کول غواړم جی پیپلز ورس پروګرام کې سکولونه جوړ شي په 90s کې موږ ډېر زیات ماشومان وو هغه سکولونه تر ننه پورې نه دي کولاو جی د ګورنمنټ پې په لکه روپۍ لګېدلې دي. زه به د خپل کلي مثال والم فرات آباد د هغې سکول چې دی هغه بند پروت دی ګرلز سکول مډل سکول له جی څومره کلونه وتو څومره ایم پی اے ګان رالو پیسې حساب نه پوهېږو وس کولاویږي سبا کولاویږي بله ورځ کولاویږي نشته دی. زما نوم محمد علی خان شیرزاده دی او خوازه خیل سره تعلق ساتم او خوازه خیل کمیونټي زمونږ یو پروګرام دی د هغې نمایندګي کوم. سکولونه برابر دي کم استادانو بچ په منډاهو کې ناسو او ځان به پټو کارونه کول غم خادی به کول هغه نن پر ډیوټی دي. خو زه ډاکټر صاحب دا خبر ځان سره نوٹ کی زمونږه ضرورت ډیگری کالج دی دلته کې سکولونه ډیر دي په برسوات باندې مدین زمونږ نه لري دی او پتیپور سکول چې دی هغه کې کپیسیټی ډیره ده. دویمه خبره د 11-22-1-1-2 د ریسکیو خبره زه ډاکټر صاحب ته وړاندې کوم چې آیا د پی کے ٹی ایس سی د خوازه خیلې د برسوات چې کم دا غټه خار دی د دې پکې حصه شته کنه. بل د کلی په حواله سره یو څو خبرې دي ډاکټر صاحب چې جنازګاه زمونږه مولوی ابراهیم شاه د لوی جماعت امام رخ کړې وه او هغه د هغه وخت سره وه اوس هغه زور نشي برداشت کولی لاندې د هغې نه ځمکه ده که ډاکټر صاحب د هغې دپاره دا جنازګاه لاندې کی نو د خلکو د سیکیورټي دپاره د سیفټي دپاره به یو ښه د هغې قدم وي. زه رشید احمد د خوازه خیلې بازار ویلج کونسل ممبر هم یم او ټرانسپورټر هم یم. پرون موږ د ایس سره یو میټنګ کړل چې ټی ایم او دلی او ایس سي دلی د خوازه خیلې اډې چې دي هغه دې دفتر ته مخامخ دا ځای ولاغستې څلور کناله ځای نو دې تیره ولي نو کچری دا اډه دې خلکو ته دې کې بچاله نه ناستې دا دې ټول کلي د خلک د لنګر دا خان ناستې د لنګر د جانو د مشکومې خلک به ول راځي دي بانډۍ ته دلته به ګاډي ته خیژي د کوټنې د منپتې د رحمت پکې زموږ ناستې دا کسان ټول ناستې کدو پې راځي جو موږ پیم راځو جدي اړې ته برازو دا خلک په پیدل لاجي خپل پیټ پوندو کې براوړي دلته کې پښا باندې ته باندې نو بیا ورستو جانو ته لنګر چمتلې ته شي د غجري نه دا موږ ته منزور نه ترانسپورټ راو ته کدي خلکو ته منزور جدو دی وای دا ناشته موږ دا ریپسل خان ناظم صاحب ناشته بردانوش خان ناشته دا نور ناظمان ممبران ناشته
نوګه دوی ته منظور ای خو بیا دې شنو چې یار دې ترانسپورټرانو ته غلطی ده دوی زمنګ دا گاڑی بول لیکته نو موږ د ایم پی ای صاحب نه ډاکټر صاحب نه دو تحصیل نظیم صاحب په خدمت کې دا عرض کوم چې دا اډه چې دا دې په هر یو لاین جدا جدا واغسته شي بشام روډ لري جدا اډه واغسته شي مدین بحرین روډ لري جدا اډه واغسته شي منګوري روډ ته دا چې دین صحیح ده زمان عمر فلاره د خواجه خیلو سیدونکو یقینا مسئلے چې دی هغه حل کېدو طرف ته روان دي او موږ اینو ورځ تر ورځ کوم ترقیاتی کارونه دي هغه د استاینې وړلې او ډاکټر حیدر علی خان څنګه ایم پی ای یو اکټیو ممبر دی د صوبائی اسمبلی دو یو څو ورځې مخکې یو بل یو قرارداد چې د هغه اسمبلی په فلور باندې دا کو چې را فاټه چې دی هغه د خیبر پختونخوا سره زم شي موږ پرسنلی دغه ډېر تایید کوم ملګرتیا کوم د زمنګا د ملکن ډیویژن 33 ایم پی ای ګان زمنګ په دغه کې دی په صوبائی اسمبلی په فلور کې ناشتي هغه ک یو ورځ یا کس هر یو ممبر یو ورځ په خپل علاقه کې احتجاج وکي چې دا کم ضروری قانونونه چي دا چې کم صوبائی حکومت پاس کړي دا لري زمنګ په دې علاقو کې ایکسټند شي خود د منګا چې څومره سټرګل وکړو ملګرو سره څومره منګا په دې باندې بحث وکړو دا رائټ انفارمیشن زه از جرنالیست د خپل خبره کوم رائټ ټو انفارمیشن چې لري چې را زو په یو عام کاغذ باندې ولیکم چې را ماته دا انفارمیشن پکار دی خو زموږ په سواد کې که تاسو کم افیس تم زی او تاسو دا کاغذ ولیکئ چې را دی قانون د لاندې ماته دا دغه پکار دی تاسو له هیڅ کوم انفارمیشن نه درکئ هغه سمپلی تاسو دا و چې را د قانون دلته کې ایکسټند دی حالانکه هغه انفارمیشن ساده انفارمیشن داسې نه چې را د فاینانشل انفارمیشن هغه سړی غواړي زما ډاکټر صاحب ته دا ریکوست دی چې تاسو په اسمبلی په فلور باندې تاسو د فاټا سره د خیبر پختونخوا زم کې دوه خبره کوي نو دا خبره هم ضروری ده چې تاسو دا خبره اسمبلی په فلور باندې دا کوي چې زمونږ منګ پاټا کیو منګ ته قانون نه ولینه دی ایکسټند خبري برواني دلته کې وخت شوه دی د ورکوټي شانته کې دمه مونږ به دا پروګرام جاري مونږ سره اوسئ جی که تونکو پروگرام کې بیرته پر اتلو تاسو یو ځل بیا هر کله خبري وشوي د حلقه پی کې شپګت یا دلته چې کوم مرګري راغلی وو دلته چې کوم د دې سیاستدانان راغلی وو د دې اوسیدونکو راغلی وو هغه چې د نو ټیک ټاک سوالونه وکړل ډاکټر حیدر صاحب موږ سره ناشته او زه دوی ستاینه په دغه جوړ باندې کوم چې د دومره خص سیاستدانانو او د دومره پوه خلکو خبري اوریدل او په ډیر تحمل سره اوریدل دوی چې د نو په دغه منځ کې چې د نو بالکل په هغه مداخلت نه دی کړی دوی ته اوس مقور کو تاسو مننه تاسو یو ځل بیا مننه تاسو رالی ډاکټر صاحب لومبئی زه تاسو لږ وخت در کوم چې دا درې نیم کاله تاسو تیر کړل د هغې نه وړاندې هم 15 کاله تاسو دې علاقې نمایندګي کړې ده په هغې کې تاسو لږ بحث وکړئ چې د دې علاقې لپاره کوم لوی لوی کارونه شوي دي نیاز صاحب ډېره مننه ستاسو او د مشرق ټي وي چې تاسو یو ډېر ښکلی پروګرام نن دلته جوړ کړی دی او ضرورت هم د دې خبرو دی په ټوله مهذب دنیا کې خلک خپلې مسئلې چې دي هغه هم په دې مهذبه طریقه کینی یو بل سره ډسکس کی که اپوزیشن والی که د حکومت خلک که بلدیاتو نمائندگانی او که هغه د صوبایي او مرکزي حکومت نمائندگانی همدغسې رهنمایي که زما د دې علاقې د مشران کوي او موږ یو ځای ناست یو نو ان شاء الله تعالی دا مسئلې به حل کیږي ستاسو سوال دا و چې ما تیر ځل هم د این پی په حکومت کې 15 کاله نمائندګي کړې ده صوبائي اسمبلی کې د دې علاقې پی کې چیا سي او اوس هم تقریبا یو کال خو زه نه ومه خدا دوه سله پاسه دوه کاله زه بیا نمائندگی کوم ځکه چې هغه یو کال بعد با الیکشن شو 2014 کې نو زه 2013 نوم دویمه تاسو یو خبر وکړه چې 1500 فرق نو لږ زیاتو خو بهرحال 1500 پورې لیډو ما په دې خواځه خیلا کې دوه تحصیلونه ایڈمنسٹریٹیو یونٹ په تیر حکومت کې جوړې کړې یو چار باغ باقی حلقو کې که تاسو وګورئ په دوو حلقو تاسو ته لاندې پته ده په ځینو ځایونو کې په دوو درې حلقو باندې یو تحصیل دی دا واحده حلقه ده زه دا دعوه کوم چې په دې کې مونږ په یو حلقه کې چې هغه اول نهه یونین کونسل وي وسلس یونین کونسل دي دوه تحصیلونه جوړ کړي دي او دې سواد ته چې څومره هم شعر راځي د تحصیل په بنیاد نو هغه دغه دواړو تحصیلونو ته ځي که هغه ټي ایم ایس دي که هغه دلته کې ګراؤنډونه دي که هغه سکولونه دي که هغه نور څومره ډیولپمنټل کار چې دی دوه اے سیز دلته هم ناست دی هلته هم ناست دی نو انتظامی طور هم خلکو ته یو فائده ده او سیاسی طور هم خلکو ته یو فائده ده ځکه چې ډېر خلک پکې ایڈجسٹ شوي دي د ډېرو خلکو نمائندگی پکې شته نو دا په هغه حواله باندې د بلدیاتو په حواله باندې په دې حلقه کې په تیر وخت کې ډېر کرایسز و تاسو ته پته ده دهشتګردۍ په حواله د انسرجنسی په حواله موږ ته د پولیس فورس ضرورت و تھانو ضرورت و په دې حلقه کې دوه اضافي تھانې نورې جوړې شوې دي چې یو په ملم جبه کې ده یو په چارباغ کې ده ځکه چې دا کرایسز هلته زیات و او د هغه تھانو په بنیاد باندې ډېر لوی روزګار دلته راغلی دی او اسپیشل فورس ټول نه لویه زیاته بھرتی چې د پاغه وخت کې نو هغه هم په دې پی کې جی آ سی کې شوې ده بالکل علی شاه خان زموږ روډ دی او ډېره ښه نشاندهي کړې ده د ملم جبې روډ
د 62 کروڑ روپو منصوبه ده او د دینا د ملم جبی هیلث ریزورت چې هغه د 3 ارب روپو منصوبه ده چې پاګه کې یو 5 سٹار هوټل لے یو 3 سٹار هوټل لے یو پکې چیئر لفٹ ته نورم پکې ډیر سیزونه دي د سیرو تفریح او سیاحت په والا خو د بدقسمتۍ نه څنګه چې دی وې کټینګ وشو د کټینګ بل چې دی په هغې باندې محکمې اعتراض وکړو د هغې ټوټل کټینګ 11 کروڑ روپۍ الاٹ شو چې په دې کې به 11 کروڑ روپو کټای کیږي اور ٹھیکار صاحب کٹنگ کو هغه 23 کروڑ روپۍ بل جوړ کو چې محکمې ورسره نه مانه په هغې باندې دوباره مونږ سروے وکړه درې پیرو بله پیرو پہ سروے وکړه او اوس تاسو به بل اوس په خبرونو کې کتلی سی ایم صاحب هغې ته فنڈز هم ریلیز کړ دوه مسئلې وو پکې یو دغه د بل دا مسئله وه د کټای یو پای کې فنڈز نه نو فنڈز ورته 200 ملیون نور ریلیز شو او ان شاء الله تعالی اوس فوری طور پاګه کار شروع کیږي په هفته نیمه کې نو پاګه کې دا 200 ملیون چې دي 20 کروڑ 8 کروڑ به سټرکچر ته پاره چې ملم جبې 35 کیلومتر روډ پورا سټرکچر چې کې نالې دی او سایډونه دی وټی دي دغه سر ته ورسېږي دا باقي 12 کروڑ باندې دا صرف تر کولو د پاره نو د لاندې نه به شروع کړي 12 کیلومتر به ته وسوشي او ان شاء الله تعالی پر روان بجټ کې هغه ته نور فنڈ ریلیز شي هغه نه مخکې مونږ کوشش کوو نو دا به په دې کال کې دننه دننه مونږ سر ته رسو که خیری نو دا کم تکلیف چې خلکو ته میلاو شوی دی زه هغې د خلکو نه معافی غواړم ځکه چې دا صوبائی پروجیکټ وو په ډېر نیکنیتۍ مونږ کړو او پای کې اضافه هم وشوه د 62 کروڑ په ځای باندې به اوس ان شاء الله تعالی دا 72 کروڑ روپو پروجیکټ دی چې په دې کار شروع دی د جینکو او د لکانو د کالج هم کړی دی د لکانو کالج دپاره الحمدلله زه وزیر اعلی صاحب مننه کوم چې په سوات کې دوه منظور شوي دي ماډل بوائز ماډل ډیګری کالج په ټوله صوبه کې شپاړس دي دوه پکې په سوات کې په سوات کې یو زما په حلقه کې دی سیکشن فورم لګېدلی دی معلومات کولی شي په هغې باندې ما تیر کال په د کرای په بلډینګ کې د هغې دپاره کوشش کړو چې زمونږ د ماشومان فارغېږي چې دوی کړیږي نه ځکه چې په نورو کالجونو کې ورته داخلې نه ملاویږي نو هغې یو سروې ټیم راغلی وو دلته په بلډینګ باندې زمونږ اتفاق رانغی یو بلډینګ ورته مونږ کھولو د هغې کرایه ډېره وه نو هغه فی الحال پاتې شوی دی خو دا کال ما خبره کړې ده وزیر اعلی صاحب سره وزیر تعلیم صاحب سره زه د هغې مننه کوم پلاننګ افسر راغلی وو چا پکې دا خبره هم وکړه او راپورې روډ زمونږ چې دی هغه ولې نه جوړېږي الان کې دا بنیادی روډ دا د سوات په دې کې بنیادی مسله دا ده چې دا روډ د این ایچ ای سره دی د نیشنل های وے اتارټی سره چې هغه وفاق لاندې راځي او هغه پورې روډ چې دی نو هغه د ایف ایچ ای سره دی چې هغه د صوبې سره دی هغې ته فنډنګ وشو او فوراً پاګه کار شروع شو په تیر گورنمنٹ کې هغه یو حد پورې کمپلیټ شوی دی اوس په مخکې خو دا روډ چې دی او د دې اخیری سر چې دی کالام وارن نه مخکې دا د این ایچ ای مسله ده مونږ بار بار دا خبره اوچته کړې ده وزیر اعلی صاحب چې راغی ګیلانی صاحب په تېر حکومت کې د سوات هغه جرګه تاسو به موجود وئ چې ستاسو ډېرې مسلې دي دغه نه فوراً بعد دا انسرجنسی کم بدمنی چې وه د هغې نه اول ځل چې راغی په سیدو کې په جرګه کې وی چې یو مطالبه ماته وو چې زه فوراً منظوره کوم دا نورې خو ستاسو ډېرې دا به ګورو ټولو منتخبو خلکو هغه جرګې ورته یو مطالبه وکړه چې مونږ له دا روډ د درګۍ نه کالامه پورې هغه د هغې منظوري وکړه هغه وخت د کمیونیکیشن وزیر چې وو وفاقي هغه هم د دې صوبې وو ارباب صاحب او زمونږ د سټینډنګ کمیټۍ چیرمین چې وو هغه هم د دې صوبې وو د دیر زمونږ زاید خان صاحب ډېر کوششونو باوجود تر اوسه پورې په دې کې څه کار نه دی شوی دا چې کوم هلته یو اوور هیډ برج دی په تخبای کې تاسو هغه ګورئ د کم وخت نه روان دی د هغې ٹھیکدار هم د هغې پنجاب دی سیاسي پارټۍ سره تعلق لري زه په هغې خبره نه کوم خو زما بنیادی خبره دا ده چې سیاست کاروبار او ٹھیکې دا مختلف سیزونه دي مونږ یو دلته یو ایکټ پاس کړی دی کانفلیکټ آف انټرسٹ چې سیاستدانان به دغسې کاروبار نه کوي چې هغه بیا په حکومتي فیصلو باندې نظر انداز کیږي خو لکه څنګه چې دی خبره وکړه زمونږ ښه قوانین چې دي دلته په منتخب 99 کسانو کې 24 ممبران صاحبان هغه د ملکن ډیویژن دي خو کم ښه قوانین چې مونږ د دې ټولې صوبې لپاره پاس کړو مونږ که یوازې کینو ملکن نو ټولې صوبې له کورم پوره کوو قانون سازي کولی شو خو مونږ د خپل بدنصیبه علاقې له قانون سازي نشو کولی ځکه چې دا این د یو شیخ لاندې به دا گورنر ته ځي او گورنر به صدر صاحب ته لیږي او صدر صاحب به د آرډیننس په تھرو باندې ایکسټینډ کوي نو هغه قانون چې دی هغه رائټ ټو انفارمیشن دی هغه انوایرمنټ پروټیکشن دی هغه یونیورسٹی ماډل ایکٹ دی هغه دا اکاؤنٹیبلٹی ایکٹ دی هغه دا نور څومره ایکټونه چې دي هغه دلته نه ایکسټینډ کیږي او چې دی خوښي
ډاکټر صاحب یو بل خبره د تعلیم په اړه شو ثواب خان وکړه چې را دلته کې تاسو د کرپشن خاتمه خبرې کوي تاسو چې د سرکاري سکولونو استادان خو چې د سکولونو دره وستلو ودلته چې کوم روان دي تاسو د انټي کرپشن د محکمې یو هم غړې مې د غیم ذمہاري تاسو سره دي باقي باندې تاسو د تعلیم په اړه دوه درې سوال نو کړی دا چې سرکاري سکولونو کې مفت کتابونه ملويږي نو موږ ته ولې نه ملوي بالکل سرکاري سکولونو کې خلک پیسې نه ورکوي زه د پرایویټ سکولونو قدر پدې کوم چې یو بوجو پبلک سیکټر په سرکاري سکولونو یا د هغې معیار غورځېدل او یا په هغې کې تعداد زیات شو خو د دیو واپس د پرایویټ سکولز نه خلک سرکاري سکولونو ته را روان دي 34,000 څو میاشتې مخکې زما په خیال 200 خو یوازې زموږ په دغه علاقه کې نو د دې وجه دا ده چې سرکاري سکولونو معیار اوچت شوی دی دوی چونکې د خلکو نه فیس لی موږ یې مننه کوو چې دوی سکولونه جوړ کړي دي یا بوج اوچت کړی دی یو ډېر ښه کار کوي خو په کار دا ده چې کم ځای کې په ټوله دنیا کې چې کله فیس اخیستی کېږي نو هلته بیا حکومت سبسډي نه ورکوي تاسو گراؤنڈس په کار ده چې د خپل سټینډرډ لږ د پرایویټ سکولونو دی اوچت کړي دیو چې ورسره پلے گراؤنڈ ځکه چې د کرایې په یو بلډینګ کې پسونو ماشومان خدای مکه زلزله راشي یا بل سره شي دغه بلډینګ چا دام نه چک کړی چې د دې په څه پوزیشن هغې کې پسونو ماشومان په یو کلاس کې ناست دي او د هغې نه دوی په لکونو روپۍ آمدن اخلي نو په کار داره چې دغه گراؤنڈ والا ورکړي نور سہولتونه ورکړي دا کم بسونه چې ردي زینما په ډرسنو پورې څلوېښت ماشومان ختي په کار چې دوی پراپر ټرانسپورټیشن پرایویټ سکولونو والا ورکړي بالکل چې دوی دغه سټینډرډ خپل لږ راوچت کړي موږ ورسره ودرېږو موږ نه چې څومره هم کېږي د حکومت نه هغه موږ خو پکې په سکول چار باغ کې سکول ته لار جوړه کړې او بیا په لوی غبل جوړ شو چې دا خو پرایویټ سکول لته لار ولې جوړه کړې ده نو که پرایویټ سیکټر کې ګورمنټ انټرسټ هم ولي بیا خلک را پاسي چې دی نه خو دوی ګټه کوي دا خو کاروبار دی دوی خلکو نه پیسې لی په دې کې تاسو دا نور کار مخکې کوي د تعلیمي بورډ په حواله باندې دوی دوه سوالونه وکړي یو خو دا چې ریچیکنګ دپاره فیس چې دی هغه دې ختم شي او بل دا وی چې مختلف بورډونو مختلف معیارونه دي کوستان کې خلک ډېرې نمبرې والی په کار ده چې یو شان معیار دي او بیا پکې دا وی چې کرپشن پکې کېږي د پیسو په بنیاد باندې نمبرې کېږي بورډونه سکولونه خرڅېږي حالونه وغیرہ وغیرہ بالکل دا ٹھیک خبره ده زه د دې اولنې خبرې سره ډېر اتفاق نه کوم چې دا فیس که ختم شي دا په ټوله دنیا کې د ریچیکنګ دپاره په ډېرو غریبو ملکونو کې هم دی په ډېرو مالدارو کې هم دی نو بیا به اسې شوقیه خلک راځي او ریچیکنګ به کوي دا خو هغه ټوکن غوندې فی ده دومره دم نه البته د دې دویمه خبره دا وه چې دا د دې یوټیلایزیشن دی موږ ته وښولی شي چې دا فیس چرته ځي دا حکومت ته ځي که نه نه دا خلک په خپلو جیبونو کې اچوي نو زما په خیال د هغې دپاره خو به یو ضابطه وي په یو رسید باندې به پیسې ځي او به ټریجری ته ځي خو بهرحال موږ به معلومات وکړو چې دغه یقیني شي چې دا پیسې چې دي دا هم په عوامي مفاد باندې د بورډ په مفاد ولګي ما څو ورځې مخکې د دې نه مخکې مې هم کړی وه عاطف خان زموږ منسټر دی د ایجوکیشن ډېر ښه کارونه یې کړي دي ډېر انقلابي اقدامات یې کړي دي په ایجوکیشن سیکټر کې چې په هغې کې میرټ دی په هغې کې سکولونو کې استادانو حاضری ده په هغې کې انګلش میډیم دی په هغې کې د استادانو د ټریننګ دپاره برټش کونسل سره زموږ معاهده ده چې دغه استادان به هغې ټرین کوي خو د سټینډرډایزیشن چې یو سټینډرډ دی په هغې باندې کار روان دی ان شاء الله تعالی موږ دا کوشش دی چې په دې کال کې دننه داسې یو پالیسي راوړو چې د ټولو بورډونو دپاره څنګه چې تاسو ای چیکنګ یا یو شان معیار د چیکنګ د پیپرو چې دا یو پول ته ځي کمپیوټرایز طریقې باندې دې چیکنګ کېږي چې ټولو خلکو ته یو شان او ټیلنټ پکې ضایع نه شي مخې ته راشي البته په بورډونو کې د خورد بورد او خاص کر په سوات بورډ کې د خورد بورد په حواله باندې یو انکوائری آلریډي انسپکشن ټیم چې ده هغه زما لاندې کار کوي موږ لانچ کړې ده خو که تاسو سره د کرپشن نور هم څه شی په لاس راځي ثبوت راوړئ زه دا وخت د دې محکمې انچارج هم یم د اینټی کرپشن د هغې خلاف به موږ انکوائری کوو چې څوک موږ وموندو چې هغه مجرم دی نو به سزا نه بچ کېږي نه کور ته لیږو بیا بدلی نه ده خو به ټرمینیشن کوو صاحب یو ډېر انټرسټ سوال پکې راغی چې یاره بدقسمتي ده چې د سوات نه چې کم نمائندگان منتخب کېږي هغې ته چې دی نو وزارت اعلی خو ډېره غټه خبره ده هغې ته ښه وزارت هم نه ملاوېږي نو په دې باندې تاسو څه وایئ چې یاره دا یو سیاسي مشر په حیث باندې به دلته خبره وکړو صلاح الدین صاحب بالکل ډېرو بنیادي خبرو ته نشاندهي وکړه هغې کې یو دا هم ده چې د سوات چونکې دا چې درې حکومتونه مسلسل راله د ایم ایم ای حکومت وکړه بیا د این پی او اوس د پی ټی آی ده په دې درېو کې سوات تقریبا 90-95% مینډیټ هغه حکومتي پارټۍ له ورکړی دی او بیا چې کوم حکومتونه دا درې ځله جوړ شو نو په هغې کې د دې سوات د ملاکنډ ډیویژن او خصوصا د سوات یو ډېر لوی رول دی خو د سوات خلکو ته د
دوی چې کوم مینډیټ او کوم اعتماد بار بار په مختلفو پارټو په حکومتونو کو د هغې په بدل کې هغه شان ته جواب نه دی میلاو شوی چې دلته دې صحیح نمایندګي ورکړی شي او دلته دې صحیح کار روان شي. زمونږ دا وخت درې وزیران دي خو هغه هم د یو خاص علاقې نه دي. بیا زمونږ خاص کر د پی کې چیاسی چې دی د دې سره خو د مورنۍ مور سلوک کېږي پار حکومت کې لکه د دې ځای خلک دوی څنګه چې وویلی شو د دوی سیاسي شعور هم د چا نه کم نه دی د دوی د خپلې پارټۍ سره مینه هم د چا نه کم نه ده د دوی قربانۍ او هلې ځلې په جلسو کې په جلوسونو کې د هرې پارټۍ دپاره هم د چا سره کمی نه دي. خو بدقسمتۍ نه دلته کې ټیلنټ هم بیا د دې د منتخب نمائندگان هغه هم داسې چې همیشه عوام په اعتماد کوي او عوام لیږي خو خلکو ته هغه شان نمائندگی په صوبائی کیبینټ کې ټول سوات ته نه ملاویږي او بیا زموږ علاقې ته خو بالکل نه ملاویږي. د هغې یو وجه دی وویل چې زما سره اتفاق دی چې د سوات خلک خو په خپلو ممبرانو اعتماد وکړي خو بیا د سوات دغه ممبران صاحبان په اتفاق په اعتماد وکړي ټول سوات یو طرف ته لاړ شي. خو دا ممبران صاحبان په ایم ایم اے کې هم تقسیم وو په خپلو کې دغه ممبران صاحبان په سوات په این پی کې هم بیا ګروپنګ وو او اوس دا وخت د بدقسمتۍ نه په پی ټی آی کې هم زده منم زده پارټۍ سړی یم خو موږ په پی ټی آی کې هم په ډېرو شیزونو باندې زموږ منتخب نمائندگان په یو پیج باندې نه دي. په کار ده چې یو علاقې له هزاره ګټه ولیکئ هزاره کې هم پارټۍ دي د خلکو اختلافات دي خو بیا چې د هزارې خبره راشي جایزه مطالبه ټول پی وي په ساؤت کې دغئ په پېښور کې دغئ موږ دلته کې هغه ډلې پرې او هغه بغز انات دومره حده پورې زیات شوی دی دا خو یا د هغه بادشاهت اثر دی. د پی ټی آی حکومت د سونامي ټری په نوم باندې یو پروژه اعلان کړو دلته په حلقه پی کې شپږ اتیا کې څه صورتحال دی که ګورئ دا سیلانۍ علاقه ده د غریزه علاقه ده خو موږ نه ګورو چې هغه په دې حواله ده تاسو ډېر ښه سوال وکړو په دې حواله باندې زما د فارسټ محکمې د کنزرویټر ډی فو سیب سیکرټري فارسټ سره د منسٹر سره زه مسلسل پر رابطه کې یم او په تیر سیزن کې زما په خیال که تاسو عدد شمار راغواړئ د فارسټ ډپارټمنټ نه کار چې دلته پکې سوکي تر ټولو نه زیات پلانټیشن پی کې چیاسی کې شوی مونږ په ټوله صوبه کې یو ارب بوټي لګو هغه خب کامیابی سره ټوله دنیا یې مني دا غیر ریکګنیشن شوی دی په سواد کې به ومي مونږ ورته وی چې دا څومره هم شاملات دي دا څومره هم ټانګونه دي زمونږ دا څومره هم بڼونه دي مقبري دي په دې ټولو کې پکار دی. راځو به په لنډو ټکو کې به ووایئ چې دې ولس ته به په تلو تلو کې څه تحفه ورکوئ ځکه چې ستاسو وخت لږ پاتې دی او بیا به بل حکومت راځي نو څه کمې غټې پروژې دي؟ ما د خپل وس مطابق د تعلیم په مد کې د پرایمري سکول نه والا د کیډیټ کالج د ډیګری کالج د جنکو د کالج خبره وشوه د هغې موږ منظوري کړې ده هغه به انشاءالله کیږي دوه کالجونه یو د پرایمري نه والا هغه پورې د هایر سیکنډري پورې او یو دا بل د دې د جنکو د علاقانو موږ یو شان خیال ساتلی دی د پرایمري نه والا تر یونیورسټۍ پورې کیډیټ کالج ډیګری کالج پکې شاملې دي موږ کړې ده. په هیلتھ کې دا اسپتال د ملکن ډیویژن یو مثالی اسپتال دی د دې د رهایش د ډاکټرانو منسله لا پاتې ده زمکه یو ایشو ده انشاءالله هغه به کیږي. په سپورټس کې موږ له دوه سټیډیمز په یو حلقه کې هم نشته یو خواته خیلې تاسو د سپورټس خبره وکړه یو په چارباغ کې سټیډیم منظور شوی دی په یونین کونسلو کې انشاءالله پر روانې ډی پی کې په یونین کونسلو د سطح پورې موږ بچو له دغه لپاره ځای ورکوو. اریګیشن کې دا وخت شپږ اووه چینل چې پای کې سیول چینل هم دی د کروڑونو روپو منصوبې دي تقریبا 50 کروڑ په هغه کار روان دی. فلډ پروټیکشن لپاره دا وخت 14 کروڑ روپو د خواته خیلې په خوړ هم او په دې سین باندې هم په هغه باندې کار روان دی. اګریکلچر کې موږ مفت سره او سبسیډایز تخمونه خلکو ته ورکړي دي د ایڈمنسٹریشن په حوالہ باندې ما ځان بار بار قوم ته جواب دی کړی دی چیرې که زما ملګري یا زموږ موږ څه غلطي کوو زموږ رهنمایي کوي زموږ په سر څوک پیسې لی الحمدلله دا وخت پر ټوله حلقه کې 98% برتی چې څومره شوی د کلاس 4 هغه ټول غریبانان دي پاکي یو هم د مال جایداد او د خپلو خزانو خاون نه دی دغه بل د قوم لپاره ده کدی دې علاقې ته د دې خلکو اتفاقی او خوشحالي راځي او دوی په انصاف زما ورته پیغام دا دی چې که تاسو د حکومت نه انصاف غواړئ که تاسو د خپل نمائنده نه سبا انصاف غواړئ تاسو میرټ غواړئ نو مهرباني وکړئ تاسو هم په میرټ فیصلې کوئ زما کارکردګي ستاسو د وړاندې ده دا دومره لوی تفصیل ما راوړی دی خو ستاسو سره وخت نشته په هر سیکټر کې مانا پکې ډېرې خبرې پاتې د 1122 نه والا دا د اپر سواد د ضلع په حواله باندې څنګه چې خبره وشوه دا د دې سواد ضرورت دی وړې وړې دوه حلقو باندې خلکو ضلع جوړې کړي موږ دلته کې ډېر لوی پتې 35 لاکھ آبادی ده سیدو چې دی هغه د منګوره ته چا اخوا ته غرونه دي دې خوا ته منګوره ده پېښور ته سړی رسي سیدو ته خپل دفتر ته هسپتال ته نه رسي په جلسه کې وزیر اعلی صاحب راغلی او موږ کله کړی اعلان یې کوو خو زموږ د بعضې ملګرو نه پوهېد د لاسه هغه ملتوي شوې ده خو زموږ به اوس هم دا مطالبه یې د وزیر اعلی صاحب نه ما سره منلې ده
خو چې خلق لګ را پاسي پاکي صحافيان خپل کردار ادا کی مختلف پارٹی پکې خپل کردار ادا کی چې اپر سوات منګلا یو ځان له یونټ یو ځان له دا به سوات یې صحیح ډاکټر صاحب تاسو ډیر مننه تاسو راغلو ټولو ملمنو مننه تاسو ډیر قیمتي وخت وستو کتونکو د پروګرام مقصد زمونږ دغه دی چې د دې علاقې مسالې دغه خلک ولس په خپل باندې وای بعض سوالونه که پاتې شوي هغه د ټي وي په شیشه باندې دوکتې شي هغه اعلی چارواکي هم کتې شي یوازې د دې علاقې د مسلو زموږ ډاکټر حیدر نه دی نور چارواکي هم دي د پروګرام مقصد هم دا دی چې په ولس کې بیداری راشي د هغې غږ چې دی نو ولس ته هم ورسي اعلی چارواکو ته هم ورسي دې سره زمونږ د پروګرام چې دی نو وخت چې دی نو سرته رسي خپل کوربه نیاز احمد خان تا سره د پروډکشن ټیم اجازه ورکړي الله دې کې زموږ د وطن ګل ګلزار شي الله دې کې په موږ کې دغه رنګ استقامت راشي چې یو بل خبري واورو د الله پامان